ونه تا او که څه پوښتنې یا نظر ولرې پاړوند مزو مهرباني وکړي. خیر او سیما نانو د شیرزاد صاحب اړیکه متاسفانه چې پرې شوله، زموږ دا ده چې کدی پوښتنه ولري بیا له موږ سره اړیکه وکړي، خپل نظر له موږ سره شریکي، ترسو زموږ ګران هیوادوال پوه شي چې په کومو برخو کې ستونزې موجودې دي او د دغو ستونزو د حل لپاره کومې ځانګړې لارې چارې شتون لري. ګرانو لیدونکو، راځو بیرته د زندانونو او توقیف ځایونو د قانون درېمې مادې ته. څنګه چې ما مخکې اشاره وکړله چې دلته په ډیرو مهمو موضوعاتو بحث شوی ده، چې دلته د قوم او تابعیت او مذهب او دین او توکم، رنګ، جنسیت، ژبې، ټولنیز سیاسي موقف او نورو تبعیضي ملاحظات په پام کې نیولو پرته باید په ناپلوۍ سره چلند وشي. دا د قانون غوښتنه ده او قانون باید هر هغه څوک چې د قانون پلي کوونکي ادارې دي، هر هغه څوک چې مسؤلیت په غاړه ده چې قانون تطبیق کړي، دوی باید پرته له توپیره قانون په ټولو خلکو یو شان پلي کړي او هیڅ ډول ژبنی، قومي، سمتي او نور توپیرونه په پام کې ونه نیسي. څرنګه چې افغانستان اسلامي هیواد ده، موږ مسلمانان یو، نو په دې اړه پیغمبر علیه السلام وایي چې لیس منا من غش مسلما. پیغمبر علیه السلام وایي چې هر هغه څوک چې له بل مسلمان ورور سره کینه کوي، تعصب کوي، دا وایي زموږ له ډلې نه نه ده. خدای مکه داسې نه شي د پښتو ټلویزیون له لارې په هغو مسؤلینو غږ کوو چې هغوی د زندانیانو ساتنه په غاړه لري، هلته دنده ده، او یا په توقیف ځایونو کې هغوی دنده لري. هغوی باید له زندانیانو سره سم چلند وکړي، د قانون په رڼا کې چلند وکړي، او داسې نه شي چې د ځانګړو توپیرونو له مخې، د قومي او سمتي توپیرونو له مخې، د ځینو زندانیانو د سیاسي موقف په نظر کې نیولو سره چا سره ښه چلند او چا سره ناسم چلند باید ونه کړي، تر څو پورې داسې نه شي چې د پیغمبر علیه السلام دغه مبارک حدیث کې وایي چې هغه کسان چې کینه کوي، بل مسلمان سره تعصب کوي، هغه زموږ له ډلې نه ده. خدای مکه چې دغسې یو حالت سره بیا مخامخ نشو چې پیغمبر علیه السلام به بیا هغه موږ په خپله ډله کې نه بولي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خپرونې ته ستړي مشئ، څوک له کوم ځایه؟ تبسم د خوست نه. ستاسې غږ موږ صحیح وانه ورېده، ستاسې نوم مبارک؟ تبسم د خوست ولایت نه. تبسم، فکر کوم ستاسې نوم د خوست ولایت نه. مهرباني. موضوع د قانوني لارې، قانوني لارې چارې او د زندانیانو په حقوقو غږیږو چې د افغانستان په زندانونو کې آیا زندانیانو ته قانوني حقوق ورکول کیږي او کنه؟ یاره زما زه خو دې دا فکر کوم کنه چې خیر که موږ حکومت سره چېرته بندي شوی، حقوق ورکول کیږي، هر څه سبا هر څه حقوقي درکیږي. که دا خوست کې دغه سرحدي خدي ولسوالۍ دي، بیا دا پولیس وي کدا وی وی سی کنا دوام دریم ویار جمع پر پاس مرد دي تا لګین دی ول سوالای واه. یعنی نظر اپ کله سرګن کی نور او خکارای کی چې س ډول ستونزې موجوده یو کنه ستونزې نشته په دې برخه کې؟ دا برخه کې نه نه په زندانیان ته الحمدلله چې ستونزې نشته دي. پوس ډېر خوشاله دي چې زندانیان خلاص شي، ډېر خوشاله خو ولسوالۍ ته یې ویسي، ولسوالۍ کې ورځنه دي مو په کومه خوس ولایت ته یې ویر نه کړي، درې کې ولسوالۍ ته یې ویسي، دلته خو د خوس منطقه کې اومه او تاوه ورځې وي درویشتې او په دغه ښار کې څه نه ده پوره شوه. تاسې نه مننه ورور، خوشحاله اوسئ. خدای دې وکړي چې زموږ په هېواد کې همدغسې یو حالت رامنځته شي، زندانیان هم ستونزې ونه لري، هغه څوک چې په توقیف خونو کې ساتل کېږي هغوی هم ستونزې ونه لري، او د اسلامي شریعت په رڼا کې، د قانون په رڼا کې مسؤلین له هغوی سره سم چلند وکړي. زموږ هیله هم دا ده،
پښتو ټلویزیون هم د قانوني لارې چارې خپرونه په همدغه موخه شروع کړې، تر څو پورې زموږ هیوادوال زموږ ولسونه هم د قانون په رڼا کې خپل مسؤلیتونه او خپل حقوق پیژني، او په همدې توګه حکومتي چارواکي هم. السلام علیکم. حال دغه جوړه کراري ده. ډیره مننه، تاسو ته ښه راغلاست. یو څوک له کوم ځای؟ د ورور اړیکه پرې شوله. زموږ هیله دا ده ګران ورونو، هر هغه څوک چې له موږ سره اړیکه کوي هڅه وکړي لږ صحیح موقعیت وټاکي، تر څو ستاسو پوښتنه موږ راواخلو، ستاسو نظر واخلو، او ستاسو نظر لوړپوړي حکومتي چارواکي واوري، تر څو پورې که چیرته ستونزې موجودې هغې ستونزو ته د حل ځانګړې لارې چارې ولټي. زمونږ یو هیله همدغه ده چې لږ خپل موقعیت صحیح ځای ټاکئ، تر څو پورې ستاسو غږ صحیح واورو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر جوړ. ډیره مننه، ستړی مشه. څوک له کوم ځای؟ محمد نعیم من فخر الفرائض. محمد نعیم، لږ دې د ټلویزیون غږ ورو که چې ستاسو غږ بیرته موږ اورو. او زما یوه غوښتنه هم دای چې کله له موږ سره اړیکه کوي د خپل ټلویزیون غږ ورو کوي، هغه ملګری چې ستاسو په څنګ کې ناست وي هغوی ته ووایي چې هم ستاسو خبرې واوري، او هم زموږ په خپرونه کې چې موږ څه وایو دا سره په ګډه واورو، تر څو پورې درانه لیدونکي هم پوه شي، او که ستونزې موجودې ورته د حل لارې پیدا شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ ډیره مننه، ستړی مشې. څوک له کوم ځای؟ خبرې کوم سوجینه حجي ملا صاحب، ستړی مشې. بیا هم درته سړی مسی وایو، که څه نظر یا پوښتنه ولرئ په افغانستان کې ستاسو ملګری به ستاسو د کورنۍ غړي به د زندانونو په اړه به تاسو ته کیسې کوي، څه ډول ستونزې موجودې دي، څه معلومات لرئ؟ بیا هم نه د ټلویزیون غږ ورو کوي او نه خپل موقعیت سم ټاکي. مننه که ورور نه راځو دې ته چې تېره ورځ یو ورور له موږ نه پوښتنه وکړله چې د اسلام په مبارک دین کې زندانیانو ته کوم حقوق ورکول شوي دي. زه به هغه ته دومره ووایم چې د اسلام په مبارک دین کې زندانیانو ته ځانګړي حقوق ورکول شوي دي. پیغمبر علیه السلام ډیره توصیه کړې ده چې له زندانیانو سره هر هغه څوک چې ستاسو په لاس کې لویږي هغه اسیر کیږي، له هغه سره ښه چلند وکړي. الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي چې ویطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا، وایي چې تاسو په ډیر شوق سره هغه د خپلې خوښې کومه ډوډۍ چې ده هغه ورکی هر هغه چاته چې هغه مسکین وي، هغه یتیم وي، او هغه زندانی وي یا هغه بندي وي له تاسو سره. یعنی دلته داسې هدایت کړی ده چې هر هغه څوک چې له تاسو سره بندي شه هغه ته د خپلې خوښې ډوډۍ ورکوي، هغه ته ښه خوراک برابر کړي، داسې نه شي چې هغه ته داسې ناسم خوراک برابر شي چې هغه پرې وځورېږي او هغه ته پرې زیان ورسیږي. په همدې توګه د انفال سورت په اویایم آیات کې الله تعالی فرمایي چې خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي چې یا ایها النبی قل لمن فی ایدیکم من الاسرى ان یعلم الله فی قلوبکم خیرا یوتیکم خیرا مما اخذ منکم ویغفر لکم والله غفور رحیم. او یم آیات کې فرمایي چې ای زما خوږ پیغمبره، ته هر هغه چا ته ووایه چې د هغوی په لاس کې بندیان لویږي یا هغوی سره یو څوک زندانی کیږي، نو له هغوی سره ښه چلند وکړي، نو الله تعالی وایي چې زه به تاسو ته د دې بدله په خیر سره درکمه. او وایي چې که تاسو چیرته ښه چلند وکړه هر هغه څوک چې ستاسو په لاس کې ولیدلی دي، دلته وایي چې مما اخذ منکم ويغفر لكم، چې الله تعالی به تاسو ته بخښنه وکړي، والله غفور رحیم.
ګوري الله تعالی فرمایي چې هر چا په زندانیانو سره ښه چلند وکړ، هغوی سره ښه سلوک وکړ، وایي چې زه هم بې بدلې نه پرېږدم، زه غفور او رحیم یم، زه به په هغوی رحم وکړم. نو زموږ هیله دا ده چې هر هغه حکومتي مسؤلین، هر هغه څوک چې د زندانونو ساتونکي وي، هغوی باید د اسلامي شریعت او قانون په رڼا کې له زندانیانو سره سم چلند وکړي، تر څو پورې هر هغه څوک چې زنداني شوی ده یا په توقیف کې ده، هغه ټولنې ته چې بیرته ګرځي، کله چې ټولنې ته ځي د یو آزاد کس په توګه، د یو آزاد انسان په توګه، تر څو پورې هغه ډیر متاثره شوی وي او هغه د ټولنې د خلکو سره ښه چلند وکړي، مثبت چلند وکړي، او د ټولنې خلکو ته هم خیر ورسیږي. څرنګه چې موږ مسلمانان یو او دا حتمی ده چې یو ورځ به مرو، څنګه چې الله تعالی ژمنه کړې ده، هر هغه څوک چې له هغوی سره یو څوک زنداني کیږي، نو هغه سره باید ښه چلند وکړي، هغه ته باید ښه خوراک برابر کړي، او هغه سره باید د تعصب، بدبینۍ او همدارنګه د نورو توپیرونو په پام کې نیولو سره ناسم چلند ونه کړي. الله تعالی وایي زه غفور و رحیم یم، که ده چېرته زنداني ته خیر ورسو، نو زه به هم د سره د خیر معامله وکړم. خدای دې وکړي چې زموږ حکومتي مسؤلین دې برخه کې متوجه شي، او زموږ زندانیان چې په زندانونو کې کومې ستونزې لري، هغوی سره سم چلند وکړي. ګرانو لیدونکو، څرنګه چې یو ورور په اړیکه کې ده، د سره به خبرې ولرو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام احمد رسید جوشید خمس ولاد شیرخان بندر څخه غږیږم. شیرخان بندر نه، ستاسو نوم مبارک. مالو غلام حضرت. غلام حضرت صاحب، مهرباني که په موضوع سره نظر ولرئ، پوښتنه ولرئ، مهرباني وکړئ. بس ملا صاحب بیا نظر لرم، کم هغه بندیان چې د دوی سره ډېر سخت سلوک شوی وي او الله هغوی سره چې ناسم چلند شوی وي، هغوی بیا څنګه چل وکړي؟ یعنی کله چې له زندان نه خوش چلند وکړي، د خپل حق له چا نه وغواړي؟ ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، کور مو ودان. نور څه پوښتنه هم نه لري؟ مننه. د اساسي قانون حکم د ګران وروره، کله چې یو څوک غیر موجب زیانمن شي، که هغه مادي زیان وي، که هغه معنوي زیان وي، که هغه جسمي زیان وي، که د حکومت لخوا نه زیانمن کیږي او که چیرته د عام خلکو لخوا نه زیانمن کیږي، اساسي قانون دا حق ورکړی ده چې دغه شخص دا حق لري چې تر څو پورې اړوندو قانوني مراجعو ته مراجعه وکړي، تر څو پورې دی خپل حق وغواړي. که دی چیرته بندي شوی وي، دلته د کورنۍ چارو وزارت په ډیری برخو کې مسؤلیت د زندانونو په غاړه لري. ورور، د خپرونې وخت خلاص ده، که په لنډ ډول خپله پوښتنه مطرح کړي، مهرباني. السلام علیکم. څوک له کوم ځای؟ سمع الله سي پلن پوښتنه مطرح کړي، مهرباني وکړي. اړیکه پرې شوه. نو ګران وروره، دی حق لري چې د کله چې دی له زندان نه خوشي کیږي، ده ته مادي خساره رسېدلې وي او ده جرم نه و ترسره کړی، غیر موجود دی، زیانمن شوی ده، د زندان د تورو میلو شاته غورځېدلی دی، دی باید عدلي او قضایي ارګانونو ته خپله عریضه وړاندې کړي. د کورنیو چارو وزارت د زندانونو مسؤلیت په غاړه لري، که هلته ورسره ناسم چلند شوی وي، که هلته وهل شوی وي، ټکول شوی وي، خپله عریضه باید د کورنیو چارو وزیر ته وړاندې کړي، تر څو پورې هغه مسؤلین په ګوته شي، معلوم شي، او هغوی هم د قانون په رڼا کې جزا وویني. په دې موضوع به انشاءالله سبا نورې خبرې هم ولرو، ستاسو پوښتنې ته به ځانګړی ځواب نور هم ولټوو، په خبرې به وکړو. د خپرونې وخت خلاص ده، انشاءالله اوس به د 2 بجو مخامخ خبرونه شروع کړي.